دومره دې هم نه وي چې دومره هم تنها شي سړی چې داسې ورک شي چې له ځانه هم جدا شي سړی دواړه حالت اذیت دی هېڅ خواږه نه لري که تا له درشي سړی او که تا نه راشي سړی څه شي یادونه او څه فکر د راتلونکو ورځو بس د ماضي او مستقبل منځ کې تالا شي سړی څه شي یادونه او څه فکر د راتلونکو ورځو بس د ماضي او مستقبل منځ کې تالا شي سړی وایم چې زړه نه خورم په هره پېښه ښه وخاندم وایم چې دومره دې بې حسه بې پروا شي وایم چې زړه نه خورم په هره پېښه ښه وخاندم وایم چې دومره دې بې حسه بې پروا شي سړی په ځینې وخت کې اندرون د سړي اوس اوس وي په ځینې وخت کې له ناکامه په خندا شي سړی چې د چا څوک نه وي نو خدای یې وي دا خلک وایي هو چې اسرې ختم شي خدای ته په ژړا شي او ژوندونه دا دنیا ډرامه ده او نچوړ یې دا دی را پیدا کېږي سړی هله چې فنا شي سړی زل کېږي او لمبې د زمرد نه وځي بارود زل کېږي او لمبې د زمرد نه وځي په داسې حال کې خو ابدال هم د حدود نه وځي او څه درته ووایم ستا له خوا نه څنګه راغلم لکه چې روح څنګه په زوره د وجود او زه د خپل ژوند د لامحدوده سفر سوچ کې یم زه د خپل ژوند د لامحدوده سفر سوچ کې یم چې مرګ رایاد شي یکدم لا د لامحدود نه وځي شپه د هر ساس سره دریاب خیالونه راوړي خو چې سهار شي نو خوندونه د سرود نه وځي که امن راغلو پسرلی به بې خطره راشي په دې وطن کې به ساګانې د جنګون نه وځي خدایه پښتون د بغاوت په نشه وزانګوي چې دا نشه د خدای خو د نمرود نه وځي مخکیني د غم د سوز د ویر د درد د ارزوګانو کور دی په اندرون کې مې د ډېرو بلاګانو کور دی په هر اړخ د یو تصویر د پاسه هار ځوړند دی یاره دا زړه مې نه دی بلکل د هندوانو کور هلته هم لوږه د نهرې نه جامې وباسي کوم مالت کې چې د کلي د خانانو کور دی له هغه کوره په باجه کې اللهو غږېږي هغه چې خلک وایي د غرډمانو کور یو څوک د خدای د کور چندې دپاره چغې وهي تر څنګ یې پروت کنډر د انسانانو کور دی ژوندونه امن چې و دې ښار کې نو ژوند وبکي ژوندونه جنګ راغلو دا ښار اوس د پیریانو کور دی